زما سره ګرځېږه چې بادام در باندې خورمه اشنا لکه خرو لکه مرغۍ به دې ساتم چې یاد مې تازه شو بخوانۍ سترګې مې بیا ولیدې په مخه راغلې لیوانۍ سترګې مې بیا ولیدې ته وایې چې نه زما بنګړي له منځه ځي په مینه کې خو روغ رامټ سړي له منځه ځي احترامات او ډېره زیاته مینه مې ملګرو ومنئ ملګرو نن راغلي وو د جمرود سیمه ده د ډېر کم عمره شاعر او په سوشل میډیا باندې یو خپل نوم لري د سپین غر افریدي صاحب تر څنګه ناست یم څوک چې د هېڅ قسمه تعارف محتاجه نه دی زه ورته ستړي مه شي هرکلی او بخیر راغلی وایم ډېره مننه تاسې ته مننه کوم چې روغله د ځای کې او د څو شعرونو ریکارډ کولو مو کام وکړه سپین غر صاحب ډېره زیاته مننه د ملګرو سره خپل پیژندګلي هم وکړه بلکل چې څنګه دې یاده کړه نو زه غواړم چې د خپلو مینهوالو سره د ځان پېژندګلوي وکړم نو زه نومه مې سپین غر افریدی د جمرود سیمه خیبر سیمه کې پاتې کېږم جمرود کې سبق مو څومره ویلی دی سبق خو یاره بس ماسټر مې انشاءالله کلیر کېږي په دا یو نیم کال کې نو څومره کلامونه به یې لیکلي وي کلامونه خو مې ډېر زیات لیکلي دي تقریبا چې ټول سره روغونډ کې ټول صنفونه چې کوم نظمونه شو غزل شوې یا نور داسې چې کوم نور صنفونه چې کوم ادب سره ریلیټډ دي نو کم 10,000 10,000 داسې لیکنې مې کړې ډېرې لیکنې ماشاءالله 10,000 کلامونه ستا لیکلي دي نو کتاب مو چاپ دی نه کتاب مې والا اوسه به نه دی چاپ کړی ځکه چې ول به د زده کړو فارغېږم انشاءالله بیا به کتاب هم چاپ کوم خدای دې وکړي چې ستاسو کتاب هم زر تر زره ترلاسه کړو او دغه 8,000 کم کلامونه چې ستا لیکلي دي هغه کې منیم هم مونږه که وکتل نو دا زموږ لپاره د ویاړ خبره ده ملګرو سره کلامونه شریک کړه بلکل د غزل نه مخکې څو شعرونه یې وي چې ته وایې چې نه زما بنګړي له منځه ځي په مینه کې خو روغ رامټ سړي له منځه ځي لنې خیر دې نشته که ته هر څومره بدشاه وې ځنګله چې ور واخلې ازمري له منځه ځي چې زه راغلم محفل ته رقیبان غلي وچات شول چې توی راشي واړه واړه لښتې له منځه ځي مننه او بل شعر دی چې دا جنگ د پیسې جنگ د دنیا ټوله لالچي ده په دې کې به زمونږ انډیوالي له منځه او سپین غره نن نه پس به چاته نه وایي غزلې ګنې بیا به د ټوله شاعري له منځه ځي ډېر ښه دی یار تا دغه په مکتب کې دغه خبره وکړه چې چاته به غزلې نه وایي خو مونږ به دې نن نه پرېږدو مونږ ته به خامخا ته غزلې وایي بل غزل را سره شریک صحیح دی یو غزل دی وي چې سامان یې جوړ شو یو څو ورځې واده کې پاتې خو د باڼو نښې اوس هم زما زړه کې پاتې که ته واده شولې نو دا به پسې هم وشلېږي یو څو تڼۍ زما په شلېلې ګریوانه کې پاتې ښه دی یار او زه خو پوهېږم سرې ډولۍ ته یې په زور پس کړې چې شنه بنګړي ترېنه مات شوي دي په وره کې پاتې او اوس ستا د مینې قیدخانې نه ازاد شوی یمه خو د زنځیر کړۍ مې اوس هم ورمېږه کې پاتې ډېر ښه دی یار ډېر ښه او آخري مطلب یې چې د آخري ځل ورته وګوره چې ښې تېرې شي د یو څو ورځې د سپین غر په ژوندانه کې پاتې ډېر ښه دی خدای دې دغه شپې ورځې اخرینۍ مکه چې الله دې ډېر عمر درکړي دغسې موږ سره بنډارونه کوي نور شعرونه را سره شریک کړه چې یاد مې تازه شو بخوانۍ سترګې مې بیا ولیدې په مخه راغلې لیوانۍ سترګې مې بیا ولیدې تڼۍ مې ټینګې وتړلې او ګریوان مې ټینګ کړو دومره ګبرو شوم غورځېدمه خو بس ځان مې ټینګ کړو د وتو لیاره نه وګیر څپېر دیواله تیر و چې مونږ لیدلې سره نه و یو څو کاله تیر و لږ مې زړه ښه شو عاشقي هم راته یاده شوله خو د هغې بې وفایي هم راته یاده شوله اوښکې مې کوزې شوې له سترګو ګریوانه ته راغلې ډېرې زړې خبرې زما زړه ته راغلې اول سلام او هرکلی به ورته هم کومه زړه مې غوښتل چې څو ګیلې به ورته هم کومه اول سلام او هرکلی به ورته هم کومه زړه مې غوښتل چې څو ګیلې به ورته هم کومه بې له هغې نه زندګي به ورته هم وښایم چې پرهارونه د زړګي به ورته هم وښایم مخ یې راتاو کړو د مشال غوندې رڼا یې وکړه زما په حال پورې خوشحاله شپه خندا یې وکړه
زه یوه خو په شانې وسېزلم اور یې راکړو د خپلې تېرې لیونۍ مینې پیغور یې راکړو او بیا یې وژړل په سترګو کې خفګان ورغی خو زه پرې پوه شوم هغې له هم ارمان ویل یې څنګه یې علاج د زخمي زړه دې کړی بیا یې پوښتنه رانه وکړه چې واده دې کړی دغه پوښتنه یې چې وکړه لیونی غوندې شوم خو بیا مې وخندل په سترګو کې مسکی غوندې شوم داسې نري نري دردونه به مې زړه کولی ستا نه بغیر مې که بل چا سره واده کولی ویل یې واده وکړه د مور دپاره کار هم کوه خیر دی زما د تورو سترګو انتظار هم کوه ما خو د ګل غوندې کرلی یې په زړه مې یاد یې ویل یې زه بل چاته واده یم خو ته مې یاد یې په غم لړلې زندګي وه خو مزه یې راکړه زه پوهېدم چې ډاډبېرنه حوصله یې راکړه سپین غره جمع و نرۍ نرۍ سیلې شوه لاړه چې اجازت یې رانه واخیستو مسکی شوم واه ډېر خوندور نظم ډېر زړه پورې نظم نور شعرونه را سره شریک کړه 3 شعرونه نور دي وي چې میلیونه زره به ځمکې لکې دې وګټلې اشنا د خلکو زړونه حوصلې دې وګټلې جانانه زه منم چې که د ځان ډېر زورور دی سرو شونډو دې رنګ راوړه چې پیسې دې ډېر ښه دی مننه سپین غره تا په مینه کې د ځان پروا ونه کړه د ډزو نه راواوښتې مورچې دې وګټلې ډېر ښه دی سپین غر صاحب بس اخرنی کلام را سره شریک کړه بیا ډېر زحمت نه در کوم ولې چې تاسو د بلا سفر هم پروت دی په سر باندې اشنا لکه په ګوته کې غمی به دې ساتم که زړه دې راله وساته زړګی به دې ساتم رقیبه چې ته هم د بې عزتۍ دومره شوقي یې په ما پسې را درومه لکه سپی به دې ساتل او بل شعر دی چې زما سره ګرځېږه چې د شعر لږ شور په مې خیر دی ووایه زما سره ګرځېږه چې بادام در باندې خورمه اشنا لکه خروق لکه مرغۍ به دې ساتم او یا خدایه زه به 100 کاله په یوه سجده کې تېر کړم او ته دا ګرنټي راکړه چې ژوندی به دې ساتم بیا ووایه دا شعر معنی وي چې یا خدایه زه به 100 کاله په یوه سجده کې تېر کړم ته دا ګرنټي راکړه چې ژوندی به دې ساتم که وس مې چېرته وشو د یو څو کسو له کسته سپین غره په سینه لکه زنډۍ به دې ساتم